بسم الله الرحمن الرحيم قال زكريا عليه السلام ربي ورب زما أنا يكون لي غلام سرنگي بوي مالرا لك وقد بلغني الكبر وتاقي سرا رسيد لدي ما تبدا والي وامراتي آقر او خز زما د شندا قال وي فرشتو كذلك الله ذكرنگ الله يفعل كي ما يشاء اغچو غړیم قال وي زكريا عليه السلام رب اجعل لي آية ورب زما وګرځې مال رسنخا قال وي الله آيتك نخستا الله تكلم الناس دا چې خبرې بنکې خلقو سره ثلاثه ایام درې ورځې الا رمزا مگر په اشاره واذكر ربك یاد ور خپل لرا کثیرا ډیر وسبح بالعشي والابكار او تسبیح بیان وا بیگا او سبا وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ وَيَاتْ كَسَوْخْ چُوِي پرشتو یا مریم و مریم ان اللہ اصطفاکی یقینا اللہ غرکڑی تا وطهرکی او پاک کڑی تا واصطفاکی او غرکڑی تا علی نساء العالمین فخذو دخپل زمانی یا مریم قنوتی و مریم تابداری کوا لربکی د پار در خپل وسجدی سجده کوا ورکعی او رکوع کوا مع الراکعین سرد رکوع کونکو ذالک من انباء الغیب دا د خبرونو د غیب ندی نوحی چوی کو مونږ دی لرا الیک تا وما كنت لديهم ونويت دي سرا إذ يلقون أقلامهم كلاچ غرزل دي كلامون أخبل أيوم چكم يود دينا يكفلو كفالت وكي مريم هذا مريم وما كنت لديهم ونويت دي سرا إذ يختصمون كلاچ دي جگڑ کولیم